مخکې تیره شوي وندخلهم او داخل بکو منگ دیلرا ذلن ذلیلا سوری همیشتا سوری گنا او گورتا الله عز وجل چې د کوم نعمتونو ستاینه کوي چې خالق د نعمتونو دی نو به څونه اوچت نعمتونه یي د خوشحالو د راحتونو د اطمینان او د سکون ځای همدقه جنت دی دین علاوه بل کوم ځای داسې د خوشحالو نشته دغې تا د وررسېدلو لپاره بعضې اسباب وپېژنئ په څه به وررسې نو د حصول اسباب الله تعالی ذکر کوي دې ځای نه ورپسې آیت نه بیا دویمه حصه یې د صورت دا او دا دویمه حصه 135 آیت پورې رسي په دې کې بیا اسلامي ریاست لپاره قوانین بیان شوي دا داسې قوانین او اصول آداب دي چې په دې باندې رعایا د بادشاه د ظلمونو نه محفوظ ګرځېږي او بادشاه د رعایا د ظلمونو نه محفوظ ګرځېږي که څوک خپل مملکت کې رعایه محفوظول غواړي او بادشاه پرامن کول غواړي نو دا قوانین د صحیح معنو کې زده کي او د دې د نافذولو د کوشش حتی الامکان وکړي چې کله دا قوانین نافذ شول یقین وکړي چې د دغې سره به دا امن و امان راغلی بیا به رعایا چا باندې داسې درنی نشي کولی داسې جلوسونه او بیا نه کیږي ظلمونه او بیا په حکمران باندې نشي کېدی او نه به حکمران وس لرلی شي چې په رعایا باندې ظلم زیاتی وکړي ټول به عدل او انصافي دې قانونونو کې ړومبنی قانون دې آیت مبارکه کې په درې شقونو باندې مشتمل پیش کوي ړومبنی شق څه دی ان الله یامرکم ان تؤدوا الامانات الی اهلها یقینا الله تعالی حکم کوي تاسو ته د دې چې ادا کړئ تاسو ذمہوار داغه حقدارانو ته امانات دا څه ته ویلې شوې ده نو دا هغه ذمہوار یو ته چې کوم انسان باندې د الله د طرفه مقرریږي لکه کوم چې د مونځ او د سودا شي نور ذمہوارۍ دغه تم وای او دویم چې کم د خلکو د طرفه کمی ذمہواری چاته ورپشا کیږي ورکولې کی دغه تم ذمہواری ویلې کېدې شي امانات ویلې کېدې شي او دریم چې خلک یو بل سره کم شی به طور امانت کیږي دغه تم امانات ویلې کېدې شي نو دلته دې ټکی کې مطلب دا دی چې تاسو هغه ذمہواری کلا تقسیموي نو دا داغي صحیح حقدارانو خلکو لور کوي مثلا یو ځای کې مشری دا نو مشری داسې چاله ورکه چې د قرآن او سنت اصولو سره هغه د هغې دپاره لایق او مناسب وي د هغه مشرۍ مختلف انواع کله د امامت ورکوټي په شکل لکه د یو علاقې امام ته جوړی د جومات امام یې جوړی د محلي امام نو چې د دې دپاره اهلیت د علم او د دین او د تقوا په کشته نو مشرۍ کا درس د پاره ته مدرس جوړه خطیب جوړه یا قاضی او فیصله کوونکې جج ګرځه یا مثال بل طریقې سره مشر ګرځه افسر ته جوړه نو چې داغه اهلیت پکې ده نو هغه مشری ورلوار کا دغه شان بادشاہ ته جوړه نو دسی چال بادشاہت ورک مشری ورکا چې هغه داغه د پاره حل لے کله چې په دې ړومبني شق باندې صحیح عمل وشو ذمواریان اهل ته وسپارل شوي نو دویم بیا د هغې نتیجه به هم ښایسته شي دویم شق څه دی و اذا حکمتم هر کله چې فیصله کوئ تاسو بین الناس په مابین د خلکو کې ان تحکمو بالعدل نو دا چې فیصله به کوئ په انصاف انصاف څه ته ویلی شوی دی د الله او رسول صلی الله علیه وسلم خبرو ته قرآن او حدیث د دین بل غټ انصاف په مخ د ځمکه باندې نشته دی نو مطلب دا دی چې د خلکو ترمنځ فیصلې په دې قرآن او حدیث سره وکړي څومره اختلافات چې راځي د هغې حل به د قرآن او حدیث د اصولو د لاندې وي اله به عدل او انصاف کیږي حقونه به حقدارانو ته ورسیږي ظلم او زیاتیانې به ختمیږي په دې سره دا دویم شق شو خدا اله کې دی شي چې کله اهل ته تا ډیوټي ورکړې دا چې نه اهل ته ډیوټي باندې کې نه ولې ده نو چې هغه خپل حق نه پیژني انصاف عدل نه پیژني نو او په فیصله سوکي یا غلا لچی دی نبی علیہ السلام فرمای فیصله کوونکې درې قسمه یو دسی فیصله کوونکې
چې هغه حق وپیژني نو په هغې باندې فیصله هم وکړي. دا ډېر اوچت کامیاب فیصله کوونکی دی، د لپاره د الله په دربار کې په دنیا باندې او په آخرت دواړو باندې بدلی شته دی. دویم هغه دی چې هغه حق پیژني خو لاکن د مفادات لالچونو لحاظونو د وجې په هغې فیصله نه کوي، نو دا ډېر بدبخته دی. څونه بدامنیانې چې په معاشره کې راځي نو د داسې ظالم د فیصلو نه راځي، ځکه هغې کې مجرم هغه خپل کفر کردار ته پورا ور ونه رسیږي. نو نن قاتل سبا له بیا هغه شان رازاد بیا بله ورځ نور مړی کوي. دې اړه کې دغه شان ته کیسه کسان وو، نورو ځایونو کې داسې خلک وو چې هغې ناجایزو مړی وکړه او هغه قاتلان چې کله راپرېښودی شول څه زمانه پس، نو بیا ورپسې دغه خاندان نور ډېر خلک هم مړه کړه. داسې کېږي که نه کېږي؟ چې کم مجرم دی هغه باندې فیصله صحیح نافذول پکار دي چې د جرایمو انسداد وشي، د هغې لاره بنده شي. او که کله په عفو در گزر باندې اسلام مبنی وه نو دغه بیا ډېره ښه خبره ده. خو چې اسلام پې مبنی نه وه، دا مخکو ورځو کې د یو چا انټرویو ما اورېدله، نو هغه څه مړي کړي دي، نو بیا د هغې نه پس ته کس ترې تپوس کوي، یره وایي دا تا ولې داسې کول، وایي یره وایي زی وجلمه که نه ماته بدې ردې ویلې. نو وایي نو بیا هغې ورسره خبرې کوي چې را ته اوس دې نه پس ته لاړ شي، دا تا چې څه کړي دي، نو که بالفرض ته دلته گیر یې نو د دې خپلو کړو باندې خپیمانه یې، هغه ورته وایي وایي او یاره څوک وو ښځه بچي داسې دي، دا هغه ورته وایي که د هغې ښځه بچو ته پوسو کنا څنګه دي، یاره وایي هغه هم په تکلیف کې دي، خو که د دې ځای نه لاړم نو وایي زه به ورسره ښېګړه کوم، احسان به کوم، دا به کوم. هغه ورته بیا لږ ساعت پس وایي که خلک تا سره جوړه نه کوي نو هغه پلانکې ایسیچو پلانکې پلانکې مې ورلېږلی دی، خو که جوړه نه کړو نو پلانکې پلانکې به هم پکې وغځوم. نو اوس دې سره که جوړه نه کوي او داسې در سره کوم، دا خو مزید بدماشي ده. نه یې اوس حولیه برابر ده، نه شکل برابر دی، نه د جوړې دپاره لایق دی. داسې سړي نه هم بیا ته سپورټ تحفظ لاره ورکړې، نو دا خو تا په معاشره کې نور جرایم سیوا کړه. نو حاصل دا دی چې کله دویم قسم انسان چې حق یې پیژندلی دی او بیا هم په حق فیصله نه کوي د څه مقاصدو د وجې، دام غټ نقصانی دی. دی به دنیا و آخرت کې دی خپل بد عمل بد انجام وخوري. او دریم هغه دی چې هغه بالکل نه حق پیژني نو فیصله و پسې وکړي، نه حق پیژني او نه پی فیصلې کول اهلیت ورسره شته. نو دا ړومبی قسم مې فیصلو له را وړاندې کول هر ځای کې پکار دي، اله و په عدل او په انصاف باندې فیصلې کی. کله چې فیصلې کوئ تاسو نو فیصلې کوئ په انصاف، یعنی قرآن و سنت باندې، ځکه دې نه بل ښه انصاف پر روی زمین باندې نه تیر شوی نه د راتلو څه تصور شته. دې کې ډېر ښایسته انصاف پروت دی. ان الله بېشکه الله تعالی نعم ما یعظکم به، ډېر ښه واز نصیحت کوي تاسو ته په دې باندې. دا د الله څه دی؟ واز نصیحت دی چې ما و تا ته کوي. ان الله بېشکه الله تعالی کان دی سمیعا ارسل اوریدونکی، نو ستاسو هغه قولي مخالفتونه یا طاعتونه هم اوري. که قولی تاسو خلاف کوئ نو دا مو وایه چې دا خبرې لاړې هوا کې بس تیرې شوې، الله سره ریکارډ هم شوې او الله وامرې دی. او که ته د طاعت خبره کې نو هم د الله نه پټې نه دي، الله یې اوري. بصیر لیدونکی دی، مطلب د دې په خلاف که عملی څوک څه قدم اوچتوي نو هغه الله ویني هم، که د جرګو په شکل باندې وي او که په رشوتونو شکل وي او که په بله لاره، هغه هر څه الله ویني. نو الله نه ویرېږئ، صحیح حقداران الله خپلې ذمواریانې وراواله کوي او فیصلې چې کوم دی په انصاف او عدل باندې مبنی کوي. دریم شق د دغې قانون سره متعلقه هغه د عوامو نه طلب دی چې دغه شان مشرانو فیصلو باندې او بیا تاسو طاعت گزار ځان نه جوړوئ. یا ایها الذین آمنوا یا د ایمان خاوندانو، اطیعوا الله اطاعت وکړئ د الله تعالی، و اطیعوا الرسول و اطاعت وکړئ د رسول الله صلی الله علیه وسلم، و اولی الامر منکم، او د خاوندانو د کارونو ستاسو نه چې کوم ستاسو مشران مقرر دي د هغې طاعت وکړئ. دې آیت مبارکه کې ګوره یو سو اهم خبرو ته به تاسو توجه کوئ، بیداری به کوئ، وخم لگ دے
او خبر ما هم دی او ډیر هم دی په اختصار سر راجم کولو کوشش بکاو خو کتا سو بیدار و اینو انشاءاللہ دا اللہ نا دیر امید دے چه تاسو پی پوئے کی یو داغی خبرو ندادا چه دلتا اللہ تعالی و اولی الامر منکم راوڑ دین دین مورات سوک دی اللہ اطاعت خدا اللہ دا کتاب خبر پس اتلل شو دا رسول اللہ اطاعت خدا غی دا حدیث و فرامین و طاعت شو نو دا اولی الامر سوک دی چی دا دی خبر هم منگ تاسو بانی اللہ من اللازم کئی چی دا دی بم خبر منی نو دا دی پا تفسیر کی دو قول دی لند لند دوی اما عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ ندارا نقل لی چی مراد دی که آغا کسان دی یعلمون الناس معالم دینهم چی کم خلق تا دا اللہ دا دین نشانات ورخین علماء سوک دی مراد دی علماء کرام دغی سرا ٹچ کتا مجتہدین عظام ہم چی دا اللہ دا دین کا محکامات مستنبت کئی نو آغا علماء مجتہدین داغی بمتاسو خبر منی نو دا عالم حق او دا مجتہد خبر منل دا دی آیت پرانا بانی سشول یو فریضا یو زیمواری شوا خلاکن دے کی بیا اور سرا مزید بل شرط دے اگر اس تو بیانو آغی تبم تو توجہ لری چکل خبره دا اللہ و رسول خلاف نوی علا که خبره دا اللہ و رسول خلاف وا نو پا دغزه که بدا دغی عالمی دین یا مجتهد خبره پریگده و دا اللہ و رسول خبره داغی نمخ که دا داغی توعات بکه زکا چی دلتا و اولی الامر پا غمخ که بانی عطف ده خو اتویعو ورس ربیل نشته ده اتویعو ورس ربیل نشته ده سمطلبه مطلب دا چې د دې اول الامر مشران او علما او مجتهدین او طاعت تابعداري خو په خلکو لازم ده خو ال چې کله د دوی دا خبره منل دا الله په اطاعت یا د رسول الله په اطاعت کې راځي کله کداغي خلاف کې وا نو بیا په هغه صورت کې د دوی خبره منل نشته هغه وضاحت مخ کې راځي ان شاء الله دویما دے کہ اول الامر نہ مراد سوک دین و حکمرانان چ کم د مسلمانانو د کارونو دنیوی انتظامی امور و مشران اللہ گر زولی دی اغم پ دے کہ مراد دی لک سرنگ چ دا قول دا ابو هريره رضی اللہ عنہ نرا نقل لے الامراء و والولات و امراء حکمرانان اولات دین مراد دی گنو مفسرین دی زے کہ د غدوان اڑا خون بیان کڑی دی چینے علماء مجتہدین او حکمرانان د دوارو طاعت پتا سبانے لازم دے پدی کی بیا دا خبرہ ہم مزید یاد کئی چی دا علماء او دا حکمرانان طاعت چکل منگبانے لازم دے نو دا پا کم صورت کی پا منگبانے لازم دے وقتی ماغی بانے اجمالی مازی کرو کو اس راشی تفصیل تا مختصر پا دے کہ آغا خبرہ چکمہ ضروری او یاد ساتل لازم دی پار حال کے نواغ دادا دو ابن کثیر رحمہ اللہ تفسیر کے نا عبداللہ ابن حذافت السہمی رضی اللہ عنہ یو واقعہ نقل اللہ نبی علیہ السلام دے دخپل و ملگر و سرولے گا و مشر دے مقرر کو او دائی و توی دی خلق و ملگر و تجتاس و بددت و آت کوئی نوزگورا انتظامی امور و مشرم شو دینی لحاظ سرم پوہا انسان دے علم اللہ ور کرے دے کل چی دی مخ کے لارل نو سکار دا سی وشو چی آغی بانی دا مشر دا دے کشران نخپشو نو تیوی تاوس دا اللہ رسول ویلی زما تو آت بکوی وی بلکو لی رات ویلیو کووی خزنی لات سی خشاک راوڑی خشاک راوڑو دی تاو سور واچو ووری و تاو آچو بے تیوی و سور تاورو دانگئی ناغی کی زنو وی چی وردان گو زکا چی دا اللہ رسول ویلیو چی تاسو بتواعت کوئی دا مشر بمانائی زنو وی چی نمان خو ایمان اسلام دے دا پارا قبول کرے دے چی منگا دا ور نا اللہ خلاص کی نو چی خپلا اس وردان گو نو بید دا ایمان قبل اولو دا اسلام قبل اولو سفیدہ شو اختلاف جوڑ شو آغی و توی ولی تاسو تا دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نویلی چی تاسو بزم آمانی وی آو بلکل راتویلیو خود دقا عذر خپل دائی پیس کو نبیا عدوی راغل النبی صلی اللہ علیہ وسلم تی دا خبر پیس کرا دا سی مقرع پی خشی چی گورا اس دا مشر سرا یا عالم دین دے مجتہد دے یا حکمران دے اختلاف واقع شدر آیا نو اس پا دا سی ٹیم کے بمنگت سکو
نرستو آیتم داغی تفسیر کئی فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ کچر اختلاف واقع شستا سو بکم سیس کے فردوه نو واپس کہتا سو پیسل داغی اللہ کتاب دا اللہ تا والرسول و سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا ان کنتم کچری ایتا سو تؤمنون ایمان لرون کی باللہ پا اللہ و پورز دا آخرت مطلب اللہ و رز دا آخرت منلو تقاضا دادا چی جگڑ اختلافات با دخبل و مشران سر نجوڑا وی حزب اختلاف کی با نجوڑے گئی بلکہ فیصلہ با دیزے کی قرآن حدیث لراوڑائی ناغی کی چس فیصلہ دا پاغی وانے وٹول یو اتفاق اختیار کئی پدغزے کی بدا اللہ و رسول خلاف خبرہ نقبلی گی او پدغزے کی با اختلاف ختمول دا اللہ و رسول پہ خبرائی ذکر نبی علیہ السلام و مرتدل تسوی و اطاعت خوشتا دا مشر خو لیکن ما لم یؤمر بمعسی اکل چی پنا فرمانی بانی امر نی شوی دا مشر دا طرفا فَإِذَا أَمَرَ بِمَعْصِيَةٍ كَلَّا كَذِبَ نَافِرْمَانَ يَبَانِ أَمْرُكِ نُفَلَا سَمْعَ وَلَا طَاعَةَ بِيَا نَدَ مَشْر خَبَرَ أَوْرِدَ لَازِم دِي اون بے داغي طاعت کولی دغه کې بے بیا خبر نه ونه دا د بوخاری مسلم حدیث دی او دا ابن کثیر رحم الله امر راوړی دی دغه شانتی دی زنه دا مسله هم ثابت شوا خلق دی آیت کې دا استدلال باطل کوي چو گورا پا دی آیت کی دو اولو الامر نچو علماء مجتہیدین مراد شیو داغی طاعت اللہ تعالی فرض کو نوی معلوم شو چی تقلید شخصی تی ثابت شو منگو توائیو چی داتا اس دا اللہ دا کتاب سر ظلم کوئی تحریف کوئی وجہ صدا وجہ داغی دادا چی دلتا اللہ تعالی دا ندیویلی چی داتا سو دا کم یو مجتہید تابداری با اختیارا وئی دسی خوئی ندی ویلی تاسو گورا لاول دا امت دننا بلاش مجتہدین صحابو کیو آغا صحابو کی خلفائی کراممو عشرائی مبشرمو پاغا مجتہدین و آغا اوچتو خلقو بسی امت روانول آغا ضروری و واجب و فرض نگنائی روستو سلورو بسی فرض گنائی نو آغا رنبنے ٹولے دا قرآن لاولنے مصداق صحابا عشرائی مبشرا خلفا آغا ولو الامر آغا مشران تی تو باسی پاغی بسی امت ٹوٹو کولو کی او روانولو کی تنبی علی آغی کی ٹول تپریگ دی او دا رستنی سلور ایمو پسی روانے نو آغب تیو باسل او دی سلورو پسی خاص کول تاثر دی آیت کی کم دلیل لے سمجھ کی خبر رالا دا چت تخصیص دی سلورو پسی کین دا یو تحریف شو دویم تحریف پا دی دے که دا دے چت دی دا وسی فراخ مضمون صرف پا سلورو پسی خاص کول دا یو ناجائز ظلم دے دریم دا دا چی پا دے کی بے جغرافیائی تقسیم دا کم دے نراغے چی پاکستان او ہندوستان افغانستان با پپلانی پسی زی او پلانکی علاقی والا و پپلانکی پسی زی دا تقسیم دا کم آیت نا دا کم حدیث نا تاثر او باسی دا بل تحریف دا جغرافیائی تقسیم چی کم تاثر کوئی بلا خبر پا دے جائے کہ دا ہم دا چی تاسو خو بدغی سلورو کی صرف یو یادوئی دا باقی دریو خبرہ کچاو منلو داغی مثال دسی موقف چا اختیار کلک رفو لیدین امین بیل جہر چاگا باقی دریوانو مذائبو کشتا خوستاسو دے کی نشتا دے نو تاسو خو آغتم کافر گمراہ مرتد وارس چی صدر لپا خلد رزی اغی کی کمی نکوئی اغور پسی وائے حالان کی گور دریو مذہبونو کی دا خبرشتا نو تاسو خو دی یو پسی روانا وال لازم ہوئی نو دی یو پسی تخصیص کول دی آیت کی کم دینا رالا را اشتبگی نو دی بل تحریفو بلا خبر دادا کد اغی یو پسی مشی نو دی یو پسی پا آرہ مسئلہ کی روانا وال دا کم دینا راغلی دی تاسو سوچو کئی تقلید اصل کیوئے لیکی قبول قول الغیر من غیر حجت دیو چا خبرہ بغیر دا دلیل شرعینا خستل و آغی پس اتلل دیتا ویلے کی اسلام منگل پا دیجا کی دا دی گونجائش راک کد دی نیمان اکڑو اس گورا دا اولو الامر سر اختلاف واقع شو دا غکم خبر اخکارا شو چی دا قرآن یا دا حدیث خلاف دا نو اختلاف حل ما منگا چرتا وڑو چرتا بے وڑو قرآن حدیث تا بے را وڑو نو دا غطاعت پا کی پاتشو کوو شو
پاتیشو نو د کم زینا با کتاسو بیدا لازم والے رو باسئی دیکھ خدا تقلید شخصی د بطلان دلیل شتا دا آغی دا اس بات دلیل نشتا دے بیام تاسو لگی دلی دی آیت نا ثابتا وی نورم پا دے که دیر وضاحت شتا خود وقت دا قلت پا بینا بانے آغاڑا خونو پسی منگا نور نشت لے کسوک دا تقلید پا بطلان بانے خیستا مدلل علمی رسالہ قتل غواڑی القول المفید دا شوکانی رحمه اللہ دا دیو گوری دے که دیر خیستا دلائل شتا نور کتابونم پا دی موضوع بانے لکلے شویشتا نن سبا خود تقلید جامد شخصی دے چی دا اللہ و رسول خبر ارسنگ دا غدر سرن منم او صرف دق خبر برا سرت منی چی کم زمنگا مشر کڑی دا دا خو پا اسلام کی پا عزه کی ثبوت نلری دا ائمه کرام و اقوالم تالا دی اجازت ندر کئی خاص دا امام ابو حنیفه سے بینا دارالعلوم دیوبند فتاوڑ امبنی جیل کرانا قلا وی چی کلا زما خبر دا قرآن یا دا حدیث خلافی نز اغه وخت کې قران خبره واخلی دا حدیث خبره واخلی زما غه پرې دی بیا ته تبوس کوي کده صحابي د وینا خلاف وي اغه واخلی زما خبره پرې دی وي کده تابعي د وینا خلاف وي بیا اغه رجال دی منګم رجالي پاغي کې متا ته دانه وي چې خاما خاما پسې را روان شې سوې چې اغه سړی دی داغي خبرم دلایل سره ته فرق کا وګوره که بالفرض واقعي داغي خبره صحیح و نه اغه پسې لاړ شې کنه نو زمون خبره پسې راتلې شي او امام صاحب دا ویلی چې اذا صح الحديث فهو مذهبي کله یو حدیث صحیح ثبوت ته ورسید نو زما مذهب بم دغی پوشه بده باندې نو لہذا دا خبره د خلکو خطا دا چې د دین تقلید شخصی ثابت ای بلا مسئله پا دیجئے که دا هم یاد و ساتی اولو الامر کی چه کلا حکمرانان دا دینا مراد شی نو بعضی خلق داوی چه حکمرانان کلا دا صحابو یا دا تابعینو پشان نیکان صلحا خلقی نو بیا داغی طاعت پا منگا لازم دے او چه بدعمل شرابیانی گرخریلی نور گناهون فسق و فجور پا کی نو داغی طاعت وی پا منگا بانی نشت دے دی بارہ کی دی نبی علیہ السلام حدیث فیصلہ کون کیشتا حذیفۃ بن الیمان رضی اللہ عنہ نے دا خبر را نقل آغی وی ما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمیل انا کنا بشر فجاء اللہ بخیر منگا دیر سخ شر کی شرکیات گمراہو کی پراتو اللہ دا خیر دا اسلام را وستو نو اس منگا پدی کیوں نو فحل من ورائی هذا آیا دا دی خیر نا اخوا کم شر بل را روانشتا کنیشتا نبی علیہ السلام و فرمیل چی آوشتا دے نو بیاتی ما تا پوسو کو چی آیا آغا شر پسی بیا روستو سخیر راتلو والاشتا کنیشتا وی چی آوشتا دے بیو تا ماوی چی آیا آغی روستو راتلون کی خیر پسی بیا سشر شتا کنیشتا نو ماو توی وی آغی راتوی چی آوشتا دے نو بیا ما تی تا پوسو کو کیف دا روستو چی کم بل شر را روان دے دریم نمبر کی نو آغا شر بچنگی نو یوی فرمیل یکونو بعدی ائمہ زمان پست بدا سی حکمرانان مشران رازی لا یهتدون بے ہدایہ چاگی با زما پا سیرت و سوی حسن بانے ہدایت ناخلی ولا یستنون بے سنتی و زما سنت طریقی با عمل کی نراولی داغی تابیداری بنکی او بیا با ویقوم فیہم رجال دے کی دسے خلق رو اچت شی قلوبهم الشیاطین چی زرون دا دی با دا شیطانانوی خو فی جسمان انس بالکل سچا شیطان خو پا باڑی دا انسان کی بیدا ورننواتے زرن بیدا شیطانی و انسانی شکل بیغوستے دا سے خلق با بکراش دے فرمائی قل تو کیف اسناو ایماوی یا رسول اللہ زب دا غوخ کی سنگ کارکوم کچرت دا غشان خلق ماو منتل کیف اصنع ان ادرک تو ذالکا قال نو اذا اللہ رسول را تو فرمیل گورا وز دسی خلق دی خانا کارا مشران راتی وی اوی چی تسمعو و تطیعو لیل امیر تب خبر اوری قبلے بیو تابداری بدا امیر کے و این ضرب زہرک اگر کدا ظالم دون دے چی پناحق استام لاتا کئی و اخذ مالک استا حقوق و مال استان آخلی بیام تب دغتیم کی فسمع خبر با اوری امر دے اڈر دے و اتعو اطاعت بکے دا روایت امام مسلم رحم اللہ 1476 نمبر بانی را نقل کرے 1476 نمبر حدیث تے دا روایت امام داری قطنی اگر آوڑے او آغا مرسل ذکر کرے دے
پدی باندې دی باز خلکو دای او اعتراض کړی دی چې دی کې یو راوی دی ابو سلام په نامه باندې هغه د حذیفه رضی الله عنه نه روایت نقل کوون کې دی او دا ابو سلام د د اوریدل ثابت نه دی د حذیفه ابن الیمان رضی الله عنه نه نو لہذا دا روایت منقطع شنو پدی باندې دلیل نیول غلط او خطا شو پوشه په خبره باندې خدا اعتراض د خلکو چې دا صحیح نه دی ولی وجہ امام نووی دا خبره خو ټیک ده چې کړی دا هغه دا اعتراض ذکر کړی دی خو دا روایت چې دی د دې په باره کې دا هم یاده کوي چې امام مسلم رحمه الله د ابو ادریس خولانی رحمه الله واسطې سره دا موصولا را نقل کړی د حذیفه ابن الیمان نه ګوره د ابو سلام خو سما د حذیفه ابن الیمان نه ثابته نه ده خو لیکن ابو ادریس خولانی د دا حدیث د حذیفه ابن الیمان نه اوریدلی دی نو سما منځ کې څه شوه موصوله ثابته شوه او دا روایت چې بیا هلته صحیح مسلم کې راغلی د ابو سلام والا نو دې ته وایي متابعات مطلب مخکې نه هغه ابو ادریس خولانی والا سند ثابته شته په هغې خبره را نقل صحیح شته دی نو د هغې د مزید سپورټ دپاره دا مرسل منقطع روایت هم راوړی شوی دی دا مطلب نه دی چې ګینې دغه مرسل منقطع موږ راولو دا ثابت شو د هم پرې رد کو بلکې ثابت شو ده په دې کې شته دی چې هغه ابو ادریس خولانی رحمه الله واسطې سره د حذیفه ابن الیمان نه دا حدیث موصولا را نقل دی نو د ابو سلام متابعت کې راتلل دا د دې روایت په کمزوروالي څه سر ذریعہ نہ جوڑے گی زکہ مخ کے ناغم اصول ثابت تے شعیب الارنوت دا دی روایت تصحیح کرے دا پسی ابن حبان کے او آغی دا روایت صحیح گرزولے او نور علماء هم د دسر پدی باب کې اتفاق کرے نو پدا سی اختلافات کی دا رسول اللہ فیصلہ منگل صدا فیصلہ دا نو دین دا معلوم شو کچر تدا سی ناکار مشرم راشی نو اغلا خو ګوره مخکې خبره تاسو واورېده چې په نافرمانۍ د الله او رسول کې به د هیچ چا نه منل کېږي هغه که هر څوک دی خو لیکن په عام انتظامي امورو کې هغې کې به څه کې خبره اوري او طاعت تابعداري دا به اختیار ی اگر که هغه ظاهر کې د انسان په جوسه کې شیطان ننوتلی دی شیطان زړه والا انسان دی خو د ده به بیا خبره اورېدل کېږي طاعت تابعداري به کېږي او دا تر کم وخت پورې نو چې ترسو ما لم یؤمر بمعصیا کله که په معصیت باندې حکم وکړو نو هغه مسله مخکې بیان شوه حاصل دا دی چې نن سبا دی مسله کې هم خلکو ډیر زیات افراط و تفریط نه کار اخیستی دی نو ډیر دی وجې نه څه خو کفار لګیا دي د مسلمانانو په مملکتونو کې امنیت متاثره کولو لپاره هر هر بچې هغې ته په لاس ورځي هغې ازماولو کې هغې کمی نه کوي او څه موږ په خپله خپل تبرګي خپلو خپو ته راچول شروع کړو نو انجام به کم خواته رسی دا ډیر د نقصاناتو سره مخ کېدو سبب دی دی وجې نه هوښیارانو خلکو لا عقلمند لا او خاص کر علماء حق لا د دې احادیثو د بیان ضرورت دی په دې ځای کې د عمرا او د طاعت متعلقه احادیث ابن کثیر رحمه الله ډیر شعرانه نقل کړی دي اغه احادیث باید چې تاسو سو غواړئ نو هغې ته رجوع کوئ ګڼ شمېر احادیث دلته شته فرمایي الله تعالی که اختلاف د دغې امیر سره ستاسو راغی کم مسله کې نو بیا به څه کوئ جګړې به جوړوئ اختلافات به جوړوئ نه نه بیا واپس کوي فیصله د هغې الله ته یعنی کتاب د الله ته او سنت د رسول الله ته قرآن حدیث باندې اختلافات حل کوي او ولې به داسې کول غواړي ځکه زمونږ دا ایمان زمونږ ستاسو نه دا غوښتنه کوي که تاسو ایمان لرئ په الله توحید سره او په ورځ د آخرت باندې نو دغه شان کول لازم دي ذالک خیر دی که الله عز و جل مونږ تاسو لا ترغیب را کوي چې دا ډیره بهتره خبره ده و احسن تأویلا او دا ډیر ښه عاقبت باندې تمامېدو واله ده د دې انجام ریزلټونه نتایج څه دي ښایسته ښایسته دي دې ځای کې سوال دی چې خیر خو سیغه ده اسم تفضیل راځي نو آیا په دې دوی مړخ کې څه خیر به یې ګنې جواب دا دی چې په دوی مړخ کې هیڅ خیر نشته هم په دې کې خیر دی
ندل تدا خیر پا نفس خیریت مانی مراد دے مطلب دو دوی مڑخا غوروالی طرف تا اشارہ پا کنشتا علم تر سرا اللہ تعالی زور نور کئی آغا چالا چکم پا دی عظیم قانون باندے پسو پیش کئی اخوا دی خوا چل ول کئی عمل پیرا کی دو تا تیار ندے وزان تا مسلمان وئی دغشان منافقان پا دی را روان آیاتو کی اللہ رٹی نو لاول اللہ عز و جل ذکر کئی ددوی دا حال گورا مخی خوبی لیشو چیزی مواری اہل تور کئی چاگی سی پیسلی کولو والوی او بیا عدل و انصابانی و پیسلی کی گی نو رعاینا طلبو چی تاسو با دغشان پیسلی قبل وی چی دا اللہ و رسول تو عطمانی مبنی دی او استاسو مشران تاسو تویلی دی نو دغ پیسلی تاسو با اخل یاگی پسی بزائی او سوی راشه دسی کسانش تزان تا مومین مسلمان وی او بے پیسلی لبل خوامندی وی علم تر آیت نگوری زمان کلام اوریدون کیا بنده الالذین آغا چاہتا یزعمون چی دعوه کیا غی انہم آمنو ددی چی بیشک دوی ایمان را وڑے دے بی ما پاغ وحیون زلا چی نازل کریشوی دے الیک تاتا یعنی قرآن حدیث منلو دعوه دار دی وما پاغ وحیبانی انزلا چی نازل کریشوی دے من قبل کمخیستانا یوریدون غواڑی دی دا خبر آئیت حاکمو چی پیسلی یو سیلت تواغوتی تواغوتا تواغوت تفصیل مخ کے تیر شو دلتا دا اغینا مفسرین لکا علام علوسی قرطبی او نور مدارک التنزیل معالم التنزیل او دارنگی خازن دے نور و گن مفسرین دا مانا خستی چی کعب بن اشرف تا اللہ دلتا تواغوت ویلے ولی زکا چی دبا کہانتم کو او دبا دا اللہ و رسول دا خبری نا خلاب پیسلی کولی نا داغی نا خلاب پیسلی کولو پا وجبانی او دویم کہانت کولو پا وجبانی او دریم خلکو لد تغیان سبب جوڑ شوی دے نو دا دی پا وجد تا تواغوت ویلے شوی گورا دی اراده لری دا سشی چی پیسلی ہو سی تواغوت تا اللہ وی پا عدل پیسلہ و کئی او دی تواغوت لپیسلہ وڑی وقد امیرو او یقینا حکم کرشو دی تا آن دا دے خبر یک فرو چی کفرو کی دی بیہی پاغی بانے ویورید او غواری شیطان ایو ظلہم چی گمرا کی دی لدولالم بعیدا پا گمرا ہے لرے سرا دی آیت مبارکہ کی دشان نزول پر اعتبار سر یو واقعہ بیانی گی چاگا ابن ابی حاتم امرا نقل کرے دادا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ نا او گن علماء داغی تذکرہ پخپل و تفاسیرو کی کرے لکا معارف القرآن کشتا روح المانی کشتا مدارک کشتا جواہر القرآن کشتا خازن کشتا نور و گن و مفسیری نراوڑی دا واقعہ دا سیدھے چیو سڑے دا منافقان و نبشر پنام باندی یو یہودی سر داغ جنگ راغے آغا یہودی سر فیصلے لپار دووے چیر زو او رازا ستاسو مولا دے کعب ابن اشرف اغبانی با فیصلہ اوکو جواہر القرآن کی ددی علت دا بیان کرے چی دت دا یقینو چی اغب پیسوخ پل پیسلہ بدلی را بدلی نو سو روپے وورکما پیسلہ باتی دد پا خلاف کراوالاو نو ایدو دا مطالبہ اغنا کولا یہودینا چی رازا ستاسو پا مولا بانی پیسلہ کو آغا یہودی تا دا پتا ہو چی زمنگ دا مولیان خو پا پیسلو بانی پیسی اخلی چی چا دیری ورکڑی اغلا پیسلہ کئی ناغو توی نا تا اسم زان تا مسلمان ویستاسو پیغمبر بانی و پیسلہ اوکو دو توی چی نا رازا بستاسو مولیان پیسلہ اوڑو آخر دا چی آغا سڑے یہودی پی زورا ورسو رسول اللہ علیہ راوست صل اللہ علیہ وسلم آغا دلتا گورا دا یہودی خبر مواری دا آغا چی لا الہ الا اللہ دا اسلام اظہار کو دا آغا خبر مواری دا زمنگ دا رسول انصاف گورا زمنگ دا اسلام انصاف گورا پا دیزے کی دلائل شواہد دا یہودی صحیحو او دا آغا مسلمان چیزان توائے دا آغا دلائل شواہد غلط و خطاو نو نبی علیہ السلام احق آغا لوارک یہودی لا چی یہودی لے پیسلہ اکڑا دی سڑی ویوی چی رزا رازہ مزید تا عمر رضی اللہ عنہ لبوزم آغا بانی بم پیسلہ اکڑا دو توی دا اللہ پیغمبر پیسلہ اکڑا بس خبر ختم آغا توی نن رازہ ددو ایدا خیالو چی دا عمر غسناک دے او چیز سنگ دا دسر پا جگڑا خکارش مغتنو کی دی شی دا سڑے رانا دفع کی او دا پیسلہ زما پا حق بانی ہو کی کلوی چی عمر رضی اللہ عنہ لدی ورلل نو عمر رضی اللہ عنہ وی خبرہ واو ری دا دی دوارونا
لاولو ته يهودي پکې دا زیاته کړه چې زمنګ یو ځل رسول الله فیصله کړې ده خدای نه مني. نو هغه نه تپوس کو چې دا خبر هم دسی ده؟ هغه ته جواب کیوي چې هم داسې ده. وی دې لاړی وی ودرېږئ چې زه راوځم تاسو ما ته انتظار وکئ. تورې راوباسله او راغی د دقې منافق دا سټې پې ووه قتل یې کړه او بیا توره اوچته کړه چې هذا قضایي دا زما فیصله ده د هغه چا په باره کې چې څوک د رسول الله په فیصله باندې د الله په فیصله باندې نه راضي کیږي هغې له به زه داسې فیصله کوم. نو بیا جبریل علیه السلام راغی او دا لقب عمر رضی الله عنه له د الله طرف راوړو چې تا ته به نن نه پس ته فاروق ویلی کیږي ځکه تا فارق الحق د حق او باطل تر منځه جدایي راوسته. دا روایت چې کم دی ځای کې پیش کوي خلق نو د دې نه دا یو څو خبرې مخکې موږ تاسو ته یادول پکار دي. یو خدای چې د الله رسول طرف ته یا صحابو طرف ته کومه خبره موږ منسوبو نو پکار ده چې موږ سره د هغې د ثبوت دپاره صحیح سند موجود وي. که صحیح سند موجود وي نو بیا خو ټیک دا، که نه موجود نو بیا دا مسله د قرآن نه ظاهر کې خلاف ګاري. څنګه؟ دلته د قرآن کې الله عز وجل خپل رسول ته څه وي؟ خپل رسول ته الله تعالی د دې په باره کې داسې وایي: اولئک الذین الله وی دا هغه کسان دي. درش پیت آیت ته ګورئ: دا هغه کسان دي یعلم الله چې پوهیږي الله تعالی ما په هغه څه باندې فی قلوبهم چې د دې په دې زړونو کې دننه پروت دی. دی خو اصل قرآن او حدیث منی نه خو په خولې دعوا ده کنه. نو انکار کوي زړونو کې کفر دی منافقت دی په زړونو کې دروغ وایي چې موږ ایمان لرو په وحید الله. د دې په دې کارستانو الله خبر دی خو بیا هم الله خپل حبیب ته څه وایي چې قتل یې کا وایي فاعرض عنهم پس مخ واړوه د دوینا. نو د منافق سره د رسول الله دقه رویه وه سره د دې چې د دې په هغه کفریات او نفاق باندې بال د الله حبیب ډېرو ځایونو کې خبر شو خو لاکن الله چې کوم ادب ورښودلی و هغه شان چل به ورسره کوم مخ به یې اړو. وعظهم او نصیتو کدیتا وقل لهم او وایا دویتا فی انفسهم په باره د ځانونو د دوی کې قولا بلیغا وینا اثرناکا. نو دې ځای کې د داسې منافق فیصله الله خپل آیتونو کې راولېږله چې داسې خلکو نه مخ واړوه صرف نظر شه او دوی ته واز نصیحت جاری ساته چې اصلاح شي دا منافقت مرض تې وځي او دوی ته د دې د ځان اصلاح په باره کې وینا اثرناکه کوه. دا خبر الله تعالی د دې متعلق آداب اصول خودل. نو اوس ګوره دا وجل د هغې خلاف دي که نه دي؟ وجل د هغې خلاف دي که نه؟ نو دې وجې نه دغه واقعه د داسې خلکو د وجلو لپاره دلیل کې پیش کول دا جایز دي که نه دي؟ نو دا دلیل کې پیش کول دا جایز نه دي. وجه د هغې دا ده چې دغه کومه واقعه چې دا نو د دې په باره کې اهل علم او حق پرستو لکه عبدالرحمن مهدی هغې په معالم التنزیل باندې چې کم تحقیق کړی دی نو هغې کې هغې دا فرمایلی دي وی: اما ذکر جبریل و ما قاله فی عمر. آغا خبره چې جبریل علیہ السلام راغی او د عمر رضی الله عنه په باره کې دغه وحی راوړه وی فهو باطل. دا خو بالکل بی ثبوته باطل خبره ده. من وضع الکلبی دا په دې روایت کې کلبی د ځان نه وضع کړي دروغ تړلی تپلی. نو یو خدا خبره ده سیده. دویم ورپسې وی: و اما قتل عمر. وی ارچی قتل کول د عمر دی للمنافقی منافق لفه هو ضعیف. نو دا خبرم بی ثبوت ضعیف دا ایزن وی دیم سه ثبوت نشته د قشانتی. و اما اصل التحاکم ارچی دا قصه باقی دا بغیر د دغی ذکر د عمر او داغه د قتل اول و غیرنا بغیر د دغینا دا قصه چې یعنی هغه سړی یهودی له فیصله وړله او د یهودی ورته وی چې ستاسو په پیغمبر به فیصله وکړو نو یې نفس دا قصه چې دا نو یې د دې دپاره فله وایي د دوی دپاره شواهدن شواهد شته دی تعزده چې هغه د دې سپورټ کوي چې یعنی او واقعي دا خبره ثابته ده. راجع تفصیل ذلك في احکام القرآن لابن العربی وی داغی تفصیلات که تگوری نو احکام القرآن لابن العربی اغیبانی چه ما که مزاحت کرده وی التا ترجوع که التا وی دا دی مزید تفصیلات ما کری دی. نو حاصل دا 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 بعضی خلق دو بینو دو تویول لپاره یو دلیل که خلق پیش کئی
نو دو منافق پارا کی دا نبی علیہ السلام یو فیصلہ غدارا نقل واچ اکرہو ان تقول العرب ان محمدا یقتل اصحابا بدا گنم چی سبال عرب دا پروپیگنڈا کی چی وسخ رسول اللہ پخپلو مسلمانانو وجلو پسراخستی دا نو دی وجنا دسی منافق چی داغی دا نفاق گوائی قرآن ورکڑی وا آغا ہم نبی علیہ السلام پریخے دے عبداللہ ابن عبی ابن سلول چی دا رئیس المنافقین دے دا دا کافر والی دیر و زینو کی قرآن کی اللہ ویناگانی کری دی دا دزوے نبی علیہ السلام لراغے او وطوی یا رسول اللہ کدا زما پلار پچا وجنی نزب تعالی سر راوڑم نبی علیہ السلام اغت ہوئی چی زبت گنم چی عرب سبال داوی چی محمد صلی اللہ علیہ وسلم خپل ملگری وجنی نو دا اغت مرگ اجازت ورنکو نو دا زمانگا دا اسلام تعلیمات تی کم سورتون کی چی اجازت دی اغم دی سورت کی رست را روان دی بعضی سورتون دو دا سشتا چی آغی که دا منافق اللہ اجازت ورکڑے دی ادی سورت کی رست را زی نو آغا سورتون باتی مستثنائی نور عام منافق وجل چی دی دا جائز ندی او دا غا آیتون منگا سر دلیل دی بل علم اللہ تا دی منگا نور پا تفصیل بانی نی پویا زمانگا علم دا غی ترس دلی واللہ اعلم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك واتوب إليك.